جبرائیل علیہ السلام خدا قرآن
او دا وحی پا ازن دا نارا وڑی دا او تصدیل کنم موافقت دا مخیلو کتاب نو رسولان وی کڑے دے قرآن دا سی قرآن را وڑے دے وحی دا سی وحی را وڑی دا چاگا دا مخیلو کتاب نو او دا پخانو رسولان موافقت کڑے دے سنوی خبر ام نظر آوڑے او جبرائیل دشمنی سبب د الله د دشمنه ری او رسولانو د ملائکو د دشمنه ری سوچ چې جبرائیل علی السلام دشمنی کوي نو هغه د الله او د رسولانو او ټول ملائکو د دشمن دی او سوچ چې په جبرائیل علی السلام اعتراض کوي دا اعتراض کوم کې د لوث ما ته وو کې ری او د خپل کتاب د تورات او شاته غوړون کوي او دا اعتراض کوم چې په شان د امیانو کافرانو دی کوم چې عام او مشرکانو دوی خپل کتاب پرې کړی او د سحر او د منتر او اتباع شروع کړی دا خلاصه د مسجد له سره ده لیکي بری جبر بند تویلے چی اید اللہ تویلے چی جبریل منا دا اللہ بانا یعنی عبداللہ اگر چی پکی نوری خبر اشتا توجیحات نورم علماء و نوری معانی دکر ہوئی سوکوی چینا اید بند تویلے جبر اللہ تویلے او سوریانے و عبرانے جب اکی مضاف رسی مضافلے بنا بارا ارس جلے فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَامُ دا اصل کې جرطان را من کان عدوال لی جبریلا فا انہو نزلہو علا قلبک دا جرطان را دا من دبار بلکہ دا پپٹ جزا باندے دلالت کے جزا بلد جزا دارا چنسور دشمنوی دا جبریل علیہ السلام الله وی چې زه دا د دشمنی مواقع سما د دشمن دې جزای دا من کان عدوان لجبرئیل سو کوم چې د جبرئیل دشمن دې فانا عدو له او هو عدو لی الله پر دې چې زه دا د دشمن احد لا د دشمن ولی زکا فینه نزله علی قلبک فإنه زبير او نزل او فاعل فاعل من مجرور او زبير منه دوارا جبرائيل عليه السلام تراجي ادا قلب كام ادا دلالت کوي په استعدا چې قران عادي د محمد رسول الله پکړه باندې پران راځي چې او د رسول الله صلى الله عليه وسلم د ذلت حاصله کړي ده کل بکا سر اشارہ کڑی را چی ماحات درائی رم او ماحات دوئی چرے دا سر رے بے اذن اللہ پا امر دا اللہ سر یعنی چی سو دشمنی کوی دا جبرائیل علیہ السلام اللہ فرمی چی آغا سما دشمن او زدہ آغا دشمنیم زکا چی دا جبرائیل علیہ السلام او دا قرآن دا اللہ پا امر ناد وړې تاسو ته نه دل کړې خپل په خپل منصب کې پاتې شي نو جواب دا څه وو چې جبرائيل عليه السلام د سختې خبرې وړي او کا نرمې خبرې وړي کله خوشاله خبرې نازلې وي او کله عذابونو خبرې وړي نو دا په حکم دا نه سره وړي نو هغه سره د دشمنه باندې مصدقا لما بین یدیه حاسد مفعول تنزلونا یا تفاعل داخل یا تنزلو مفعول نحال دے یا فاعل نحال دے دیکن دفع دیو وحب کر مخی ہوئے فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ جبرائیل علیہ السلام تا قرآن راوڑے دے ستا زڑا باندے بے اذن اللہ پہ حکم دا اللہ راوڑن کے سوٹ بے
جبرائیل علیہ السلام راوی دے کنے ہو اللہ نا داشے راوڑلو والا اللہ نا روایت را رسولو والا محمد رسول اللہ تا سوک دے جبرائیل امین دے مصدقاً حال دے دے وہم جواب دے چھ کلا کلا یہ روایت پہ اعتبار دے سند سرا بالکل گھر ہے سب غلط و صاحب دسرو سرو کڑے خو متن دا روایت ٹک نوی اور محدثین فرمائی قرآن نا دا معلومی کی رسط بل آیت اندر تا پدے پیش کرو دلتا اللہ فرمائی چی دا جبرائیل را وڑے مصدق اللہ ما بینے دے دیکھو رہا تو قرآن صفت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو وحی صفت کئی مصدق اللہ ما بینے دے تصدیق ان کے دعاو کتابنو چی مرکل دنری ذکر اوشو جبرائیل را وڑے رے پرکم دانا مخکنوری صفحہ ضرورت سرے ذکر ضرورت سرے چی کلا کلا راوی دیر کروی سند دیر برابر وی خو متن گڑ وڑ وی متن دا لادو حکم دا لادو قانون خلاف نو کا کلا سند دیر آد آلو چی متن دا لادو کتاب خلاف وی متن دا صحیح و دا صحیح و احکام و دنو سنسنا خلاف وی دا روید تو بدروک وی ہم دائے دو سواف دفارا کیا کی جانا ذکر اللہ دعوہ ہم لرے کسی گورا راوڑے کو پاک سری دے کو شیعوں سری دے کنا شیعوں کا کوئی نہ لے مصدق اللہ ما بینے دے سچا کتاب دے تصدیق کہ ان کے دعوہ کتاب انہوں چھے دے دنا مکیری جا درے درے جی دی داگے یو ہدایت دے یو تصدیق کہ ان کے دے یو خوشخبرے مبشر دے مبالغے دے پارے مقدر روڑے دے مبشرن اے مبشرن دی مصدقاً لما بین ایدائی وحوداً وبشراً دینا معلوم اشوات چی کسانت کرائی دی جبرائیل پشان سجیر اوڑے یا حتا منصوب دی خوش مطن بخکا لیدیش کا مطن گڑ وڑو دو پوپانو آسمانی کی دبنو خلاف وے دمکنو امبیاو راوری دینا خلاف وے سلونا یا بدا قبول ہوئے نا نا دوے قبول زکا چی اللہ جل جلال ہو اشارہ اکڑا چی پورا اصولنا خلاف میں دے انہیں زماد قانون مطابق دے گا انہیں مطلب دے ہو پورا بل سورہ نور کے اللہ فرمائی ہو دے کہ کلا چی زمانتا سمور صدیقہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ باندے تو حمد والا کی ضرور چیتا تا سے ادا سے ادا سے واقعہ لگے پلدے کے بارا جی تفصیل بیر سے بیان ہو در سے صرف یہ استدلال منصوب ہے کلا چی عائشہ صدیقہ باندھے تہمت و لگے ہو تہمت چاول دولو عبداللہ ابن عبی ابن سلول دا منافقان مشر سردار ہو دا کلو قوم دیر مشر سردار ہو او پتے پتے تہمت کے ور سرا باتے مسلمانان ملکی صحابہ کرام ملکی شور اللہ نا پوید و جنا او خوید اللہ وی غلا والا چاہتو ککڑا لی آغا ہم ور سرا ملکی شو نو اللہ دا دنوئی چکلا تاسو دا خبرا واوری دا نو تاسو دے دستانت تحقیق کو کڑے ویچے دا چاوی دی اللہ دا دنوئی ولا اولا ایل سمیتو زن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا للمؤمنين اللہ فرمائے چې د کوم خبرې متن د قران خلاف دی د الله د قانون خلاف دی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنها الله په خبرې وا جناب محمد رسول الله تا دا په اشاره سره یې نکاح شوه او نو اللہ فرمائی چی دا چا صفائی دا پیش کم دا بیاو خزے دا پیغمبران و خزے مشرکان خوکی دیشی کافر خوکی دیشی لکا دلوت علیہ السلام خدا مشرکا خوک
نوری کمزوریانی چی کمی دی دا عادت او دا اخلاق و آغا دا پیغمبر کو بیبیانو کی نشی کی ریزا کچی نصب دا نقصان رکھو نصب دا بیاو اللہ پاس دا جی نا اللہ فرمائی فلاولا انسان ایتنو ولی نا چی سرنگ تا صدا خبر و آوری دا چی دا پیغمبر خزی پسی توب گئی اللہ دا نمی ویلی چی بیا بتا صدا کی کڑے وی چی دا چا کڑے دا و سڑے سنگ دے نانا اللہ فرمائی فوراً بتا تو مومنانو او مومناتو پخلو جاننو باندی دا خیر گمان بم کڑے ویو داوری دو سربم دیدی وی چی حاضا افکن مبین دا سربم سنت تلی دینا دا تپوس مکوا چی دا خبر چا کڑے دا خبر چی غلط اللہ دا قانون نا خلاف دا خبر فوراً ہوئے چی غلط دا یو سڑے ہوئی چی اللہ چی دے اغسر شریک شتا دا تپوس مکوا چی دا چاوی یہ رکی دا کم کتاب کی را دلی یہ رکی دا کم روایت چی نانا بس صفا ہوایا چی دا درون دیدہ چی چاندی لیدی غلطے ویلی دا اللہ سر شریک نیشتا مکا قرآن ہوئی چی قل ہو اللہ احد نو چی اللہ ویلی چی یو اللہ الصمد بے نیاز دے انچالے ضرورت نیشتا لم یلد ولم یولد اللہ قرآن کی صفتنا دو وحدانیت نازل کری دی دا مسئلہ چمکاو کری دا اس جیو سڑے ہوئی جیارا اللہ پاک اولیاء ورطا برخا ایسی برخا ور کری دا بس صفا ورطا ہوا ہے چی دا خبرہ درو دا اللہ چالا دا خدای تو برخے نور گئی اللہ پلا خدای نتقسیمائی نہ اولیاء ورطا دیکھے حصہ ور کئی نہ پیغمبران ورطا دیکھے حصہ ور کئی نہ ماں ورطا لڑا دا خدایی اگر جان لڑا رسول اللہ تعالیٰ وی فورت در قیامت باندے بکت ساہل وی سوال بکائے اختیار با زمادہ کی اختیار نظر کو نو قرآن وی فلولا اس سمیت زن المؤمنون والمؤمنات بے انفسهم خیرا وقالوا هذا افک المبین سورة نور غلطم نمبر آیت ہے اللہ فرمائی چی سرنگ دیواو ری دا نو ولی دیو نوی چی دا درون دی سوچا درون دی دا دھڑکی دی قرار کا دیوار کا دی خبر دی دینا معلومت چی کلا سنت دیر آدھا جی خومتن دا خبری دا قرآن خلاف بی دا اسمانی کی دا بلو خلاف بی نو آغا روایت با قبول نوی مسکی با دیڑی خبری را جی دا خبر دا وصول جڑک یاد ساتے ہے کیا در تا دوبارہ تم رفتشن بیانا ہوئے دا قوض علیہ کو جب دے بارا اللہ فرمائی چی جبرائیل علیہ السلام قرآن نازل کرے رہے ستا پزڑ زما پادر راول کے جبرائیل دے پاک سڑے رہے سکھا راوی دے وہ بیا ہم دمتن تعریف کہی چی مصدق اللہ ما بین ایدائی وہدن و بسرا آگا متنی چی کم راوڑے رہے آگا وحی چی کم راوڑے رہے آگا قرآنی چی راوڑے رہے آغا دا سیدے چی دا پخوانو کتابونو تصدیق پکے دے آغینا خلاف نوے یعنی کہ آغینا خلاف ہے پیاتا صلاح دا شک گنجائش وہ چی کڑے پھو دویم دا آیت چی اللہ فرمائی نیتا صدا عجیر رضی اللہ عنہ آپ بارکی واورے دو فوراں کم ہوئے چوئے چی دا درون نیو تو چی درون لکہ چی دا پی خبروں کی سند لرہ اعتبار خبر چی کلاف تو قوانینو دے اسلام خلاف دی دا تا پوس مکہ چی چا کوالا بس پورا مرتا ہوا چی دا روح دی چی دوائیم دا روح دی چا چاہی دی دا روح ہوئے گئے کنا پڑے گئے یو سڑے ہوئی چیارا زوت خاتلے ہوں برا آسمان دا و جبرائیل علیہ السلام سرم ملاقات ہو تو و اخصر جیسے میں جاؤں گا و جاؤں گا و جاؤں گا و جاؤں گا و جاؤں گا ضرورت ہے خبر چې دوی وی چې آسمان ته خطلې وم جبرائیل علی سره ملاو شو غیغه را سره ملاو ته څه چې ورته وایي چې ګرو کوي کنه بس دې کی څه خبره ده چې تور ته چې گواه در سره شته نو اوس کله مو دې خبره گواه او پیش دې کده معنی الا کما نه ده ارا خبره خود معنی لو نه کړه للمؤمنین متعلق دے دو حسن و دو بشرا دلیل مؤمنی تخصیص دے دے وجہ نہ کڑے دے چی مومنانو تا فیدے دو بشارت و دو ہدایت ملائی
قل تور توایا من کانا سوچی بیا دوان دشمن لجبریل آد جبرائیل علیہ السلام سوچی دشمن بیت جبرائیل علیہ السلام نو جزائے پتہ دا ستر جمعزان سراؤکا سوچی بی دشمن دو جبرائیل علیہ السلام نو بس حقا تبا ہے دادا علیہ پتے دو من چکمہ جزادہ داغی من داغی ترجمہ کرو یادا سے ہوا ہے سوچی بی دشمن دو جبرائیل علیہ السلام نو اللہ دا دشمن دے او دے دا اللہ دشمن دے قلت ورطا وایا من کانا عدوان لند جبریلا سوچی وی دشمن دا جبرائیل علیہ السلام نو بس اغتا بارے فا انہو ولی تبارے ولی فا انہو نزلہو یقینن فا انہو پس یقینن نزلہو تراوڑے دے دا قرآن آلا خلبے کا پس رستا باندے بے اسم اللہ پا حکم دا اللہ سرام دا اللہ پا حکم میرا وڑے رے دا سند مصدق اللہ ما بین ایدائی جی تصدیق کو ان کے دے دا او کتاب انو بین ایدائی جی چی مخی دت نبی یعنی دا قرآن مطنم صحیح دے وہودن اولار خود ان کے دے پورا ہدایت تے ہودن مصدر راوڑے دے وہودن پورا ہدایت تے وبشرا او زیر ایدائی جی مومینین ایمان والا اولارام من کانا عدو للہ و ملائکته و رسوله و جبریل و میکال فإن اللہ عدو للکافرین ایک بل رب دے یعنی جبریل علیہ السلام طرف دشمنی دا سبب دو دشمنی دا اللہ و دا رسولان و دا ملائک و دا اور دا دا کفر علامت دے جبریل علیہ السلام طرف دشمنی دا سبب دا اللہ دو دشمنی و دا انبیاء و دا دشمنی او دا تمام ملائکو دا دشمنی سبب دے او دا بی آدمت دا کفر دے من کانا عدو للہ ہر مخالفت کے ان کے او نافرمانے کے ان کے دا اللہ دشمنی سو کم چی دا اللہ دی مخالفت کے او سو کم چی نافرمانی کے یہ غد شہرے دا اللہ دشمنی او ہر کفر چرے آغا دا اللہ دشمنی سورة توبہ 114 کی اللہ فرمائی فلما تبین له انه عدو للہ تبرع منه ابراہیم علیہ السلام اول پلار تا دعا گانے ہو تو چکل اور تفت اولا گیدا چھے دے دا اللہ دشمن دے تبرع منه بس کیا تو بزار اعلان دے قانون دے چستا پلار دے یا دکور دے یا دخمت دے یا درشتہ دار دے تو چکل اغد اللہ قانون خلاف تو کفر کارنا کئی شرک کارنا کئی تو بس بیا بسطے نا دو براعت اعلان کئی دانا کی پت پسر کے ورطر کی نہیں ساتے نا سوچھا بورتا ہوا ہے چیز رسانا جدائی ہم خوصا دمانا جدائی زمان و ساتن رشتہ نشتہ گردہ خلق آتے گا اور قدا کی چانا بھی بیزار اعلان نکو ورلو نو قرآن ہوئی وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ اللہ وتعالیٰ دے کہ کفر بالطاغوت ذکر کرے وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ ہم دے کفر بالطاغوت کی دا کفر شامل دے ہر ہاغا سوچ چا غدا اللہ دے حکم نہ خلاف دے اول با ہاغا تا کافر وائے سوچ چا اللہ دے حکم نہ خلاف دے اگر بس کافر وائی او د جدای اعلان بس کئی زکر چی لا الہ چی ہم دا برا اثر اگر دے نشتا الہ نشتا کنی کلمہ دی نٹی کی ویؤمن باللہ رسط و ایمان رو ایمان لا باندے کلمی چی دانا دشمنان سرا دشمنی ندانی ولی او تو یہ چیز با ہوئی ہم چی اللہ یو دے اللہ یو دے اللہ یو دے چرے با من اللہ تانا دا کبولے لگی ابو جہاں دا کلہ آپ سرا دے یو دے کے ودرے در تو ہی کچھ ساد اللہ دادا اول با انکار کرے دا اللہ دو دشمنان سو کچھ دا اللہ سمرا دشمن دو مثال سویر لکھ دو نوح علیہ السلام لے ہو کن آن نوح علیہ السلام نا پتہ نوا سکر کہ انبیاء سرائل میں غیب نہیں آخر اول اکبر جی مبارکی دعا گانے مختی انہو من اہلی یا اللہ دا خود زمان دا حل نہ دے
الله تو و انه ليس من اهلك فانه عمل غير صالح و تو ابتدا صحیح نه ده ستنی دي صدقه چې زدا عمل ٹھیک نه ده یو سړی تاسو وې دې چې تمرا هغه خدای دښمن ته اخبر دښمن به ورته راځي یو سړی تاسو لار دې خدای الله دښمن دې نو چې تمرا خو پورا دښمن دې کافر دې ګور به دې ورته راځي پورا کافر دې او مشرک دې پورا دښمن دې راځي او که پورا کافر او مشرک نه ده څه قدرې پاتې شرکیات دي څه قدرې پاتې حرام کار دي څه قدرې پاتې د الله دښمنۍ دا ګناي کبیره کې مبتلا شي چرت کی مثال شراب بدکاریانی کوي دی بدونه کوي کس کو وجود کې مبتلا لري خلاجانی کوي یا نور د الله حکمونو نه خلاف کوي چې څومره خلاف دی دومره الله تاسو سره او دومره دښمنۍ به ورته راځي کچر دې دا ونکلانو ومن یکفر بالطاغوت دې ونکلانو ویؤمن بالله دې نکفی لا اله الا الله ویلې نه لري الا الله دې نکفی دا هغه مسلمان چې دا ضروری دي په دې باندې د دې پکار کوم ولا کانو چې تعلیم شته هغه له پکار دي چې ذات رسائل او ذات کتابونه چې کوم محققین او علماو دې کلی دي موجودات اورچه اردو کې ترجمه شته او عرب پښتو کې شته آکی تبنا پڑاو کے چھ سڑے پتبان دی مسلمانی جی کلا کلا سڑے کلمہ وائی مو مسلمانی جی نا کلا کلا سڑے کلمہ وائی مو سرد کلمی دے کافی دی لکھا چھ لکھا مثال پتاو یو سڑے دے آخا اوزت کئی برانا برانا اوزت کئی خولان دی اخفل کار چاہش گڑے دے دا اوزت چنگی کی کماتی کی نا نا او ته ماتي کی ختم ده دې ډېر کوله ورن دی په دې ولا سره دی ویډیو مڅ دي کوي خو چې کنټرول نه کوي په هغه سيزونه باندې چې کوم سيزونه او تاسو ماتي څنګه می تیار دي درلو شرط په پورته کوي نو په شرط سره می تیار دي کوله پر تاسو چې وطن سره او تاسو مات څنګه کته وی چیرې چې اوس دې او تاسو کړه په اوس دې مات څنګه امدار کې کوم کارونه سره چې ایمان ماتي اغه قانون کې چې څوک ملوث ده چوبین کې دې داخنا او هغه کارونه ساتي نو کله په لور د کوئی چې لا اله الا الله ولا اله الا الله او په سره یې ماتي دي ګل ایمان یې ماتي دې ټولیا په ماتي یا د سره په جوړول کې کوئی نه کله کله سره کړي نو وایي دې ایمان دې جوړي ځکه چې خبر نه وي چې لا اله الا الله مقصد ده دې کې بس شی نه منم د کوم کوم چې شنو باندې کو لا اله الا الله د تشې نه پکړې او اې الله کې الله د تشې اثبات کړې دې نه چې نه خبر نو کته په لور کې چې نو وايي خو ایمان جوړول باندې کوئی نه کدي دا څه نه ساتل کېلو تړې نهر په غاړه کې نه سولې چې ځاو دت کو ټول اورت کو سر باندې او باچي ټول اورت کو سر باندې او باچي لاسونه دې وینځي خې دې وینځي مصح نه کوي مثال یم دا اوس نه کوي خې دې وینځي او مثال په کول باندې په دې سیم په بدن لګي دلې را حاصلر کوي ټول اورت سره وینځي نو دا اوس کوشي یا ټول اورت یو سړی لګیا دې څنګه لو باندې او په یو چې په سره مصح نه راګړي خې دې وینځي او دا پېوشي نو لکه څنګه چې د اوتس په ارکان کې یو رکن پرې دی فرایض کې یو فرض پرې دی او دته نه دی دا ایمان هم خپل فرایض او ارکان دي هغه فرایض او ارکان مطابق چې دی ایمان باندې کلمې باندې ایمان نه راځي ټول وړه چې کای دا هی نه دا او نه دا څه پیدا پدې کې نو الله فرمایي بلما تبین له ان وعده لله تبرع منه ابراهیم علیہ السلام ته څنګه پتا ولګی دا چې دا د رحمت د الله د سماط لا نو تبرع من وجود اعلان کې وته ورته وی چې نو انت وقومك فی ضلال مبین اے پلارا ته او سم او غاړه په کومره اسکار کیه دا نه چیرې کې ادب کو نه نه په دې مقام کې ادب نه نه ځکه چې دا ځکه چې دا ادب دی نه دا مقام دی ایمان دی بارا اب چه دیر داد ایمان جل دیر کافر نا دشمن دا نانا بارا اب گوئے او دا اللہ دوستان و روح دینو سرس لکا دوستی ساتا دیتا ولا و براو دوستی و دشمنی
دا یو د لا اله الا الله تعالی را یو د ایتل نا نو تعالی د چا چې د الله د منانو سره د منې نشتانو د لا اله الا الله باندې ایمان نشتا او چې د چا د الله دوستانو سره نیکانو خلقو سره دوستی نشتا او کلک په ودري کې نه او مرګرتیا یې کوي نو په ایتل لا باندې ایمان نشتا نو چې په کوم چې د ایمان نه مسلمان دا خبرې ضروري دي دا ذهن کې ساته او بل سورۃ حامیم سجدہ شپږم نمبر آیت کې الله فرمایي سخلق اهو بچکل جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قران می آیتونه برات لګ خلق ته بیان کولو چې دغه آیت نازل شو د دې مطلب دې دا حکم دې دا حکم کم چې حدیثو په نوم باندې موږ نن سبا پکې ده لکه چې قران تشریح کا حدیث کړه چکم صحیح متنن او سندن نو رسول الله صلی الله علیه وسلم با شکلا قرآن بیان اولو نو تخلقو او خیبا یو بندوی تشور کوئے ما ورے دا وائی نورے برا خراب بشی وائی نورے برا کی دبانی خراب بشی دیتا خود مکتا او نورن کشرانو تبیوی چه تاسو شور کوئے چه خلق بدی کوئی نشی چه وائی نوری منا نو اللہ کوئی کا کافر وے گی گو رہا سورہ حامیم سجدہ شکو بشتم نمبر ہے کہ اللہ فرمائیم وقال الذین کفروا کفروا چاہتا ہوئی وقال الذین کفروا کفروا کا فرانو تو ہوئی کفر چاہتا ہوئی اللہ فرمائی چھے ویل کافران لا تسمعو لحاظر قرآن وزمک دے دے قرآن تا مائواو ہے وسم چې څوک وایي چې قران تا وخت مقدم دې شهر تب سر کا کرے ضروری نه چې په چا دې تپلګې دي کاغذ او کاغذ ته چې څوک وایي چې قران تا وخت مقدم او قران اورا قران مست کوا نو الله ویلي وقاد الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران اوی کافرانو چه مواوری دا قرآن والغو بیه شور کوئے پتے کے لعلکم تغلبون دا دیر پارا چه تاسو خالب شئی یعنی دا دا مسئلہ چو خوانو وہ سب کدچا دا کی داو نظریہ بھی چاگا دا قرآن دا درس کو وقت کے اوزامنو تا اولاد تا خزتا نوکرانو تا عام و مسلمانانو تا وی چه مواوری دا قرآن مواوری دا درس مکی نے ورتا نو موسم قران مغا قران دے قران طرف نہ دو کفر پت پد ورتا او کتو کوئی کی شور کرے زڑکیم دے وئی کرا داخل کی شور کئی مکہ چ شور کی وان نو ک زڑکیم دار دی دا سڑے تو شے دے موسم کیا کہے جانا دے کہ قران کو پا کا تیرا ول کول کو تے نکلے دا سے نہ او سو مغا لاوے او مغا قران دے جن یہود مخالفت کولو نا کافر نسواراو مخالفت کولو نا آغا کافر مشرکین مکہ مخالفت کولو آغا کافر شیعگان مخالفت کئینو آغا کافر کس مخالفت کوم نوز کافر یم کس مخالفت کئینو تا کافر خبری نسوچ پکار دے نو اولی ورطوئی تی کافر یا اتائیس نمبر آیت کی ورطوئی سورة حامیم سجدہ اتائیس کی اللہ فرمائی ذالک جزاء آداء اللہ النار کم خلق چې د قران نه منه کول کی او د قران په وخت کې وی چې شور کوي الله او تعالی کافر وي بیا وی چې ذات دې د الله په منانو جزا چې دا النار او غور دا نو مونږ دې الله د نور نه وځي الله دې په دې قوم کې هر هغه څو د غور نه وتا کی چې هغه په دې ځای کې پاتې کی اگر کدا د سړکې په ټول دې قران نه خلق منه کوي یا اولاد ته وی چې قران دا مزه یا نوکر ته وی چې مې واه یا پر څوک منه کوي الله دې ظهور نه ځکه وساتي چې اجازه خبر نه دا د سورته حامیم سجدہ شپږم نمبر آیت نه ده خبر نه کده په دې باندې خبر شو امید دې چې دې بدا شي نو وایي او که خبر شي دا لري باور یې منه کوي نو بیا به خدای ونه ساتي ځان نه دی ولا کوی نصیب کی چاته وملائکتی اذو لله وملائکتی انکار کول فرشتونه
یا د فرشتو داسې صفات ذکر کول چې هغه د قران او سنت نه نیوي ثابت لکه بعض خلق به ویل چې فرشتې د الله څخه دي یا دا چې يهودو به ویل چې دا وحي په آخري نبي ولې راوړل ورسولي مقصد دا دی چې سړی د الله دشمن کلک دي چې یا د فرشتو نه انکار وکړي او یا فرشتو تداسې صفات ثابت کی یا دا قرآن و سنت کی نہیں مثال تو کوئی بھی فرشتے دا غیب نہ خبر کی نو پدیم سڑے کا دی نہیں جگہ چے علم غیب اللہ نہ سوا چاہتا نشتا اگر چدا مسئلہ سے اطلاع غیب دی او تو علم غیب دے پدے کے فرق اور پکار دی بعد خلق پہ نہ ہوئی ورسولی ہر مخالفت دا ان کے دا رسولنا دیم کافر دے کم سڑے چی دا رسول مخالفت گئی نو کافر دے دا اللہ دشمن دے او یا دا اللہ دا رسول دا کی صفات بیان کی جاگا دا اللہ دا رسول شان مطابق مناسب نہیں دا پیغمبران تب بینگارا صفات ورگی یا نامناسب صفات ورگی لگو گئی چی رسولان پا غیب و پویدل علانکہ قرآن وی قل لا یا لبو من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ قرآن وی قل اے پیغمبر تو آیت نور کائنات خلق تا لا یعلم من فی السماوات نفوی می بغیب باندے آغا سوک چے پاس مانو کیری والارض او پسمک کیری الغیب بغیب باندے اللہ مگر یو اللہ ہے نو اللہ چوئی چی نا اسمانونو کی توب غیب ہوئی گی او نا سمکر کی توب غیب باندی ہوئی گی نو چی او سیو پیغمبر تا غیب ثابت کی نو تا دو قرآن تا دیرو آیت سنو مخالفت کو ما خود تا صرف یو آیت سناو نو تکا کسو تا رسول مخالفت کی یاد انبیاء و پشان کی دا سی صفات راوی چی آغا قرآن مخالف چی را دے عالم بالغیب دے یا رب دے سیشے بعض خلق ہوئی چی دا اولین و آخرین دے پدے باندے دانا دے چی تاس ہوئے چی مختیفے پدے دو کفر فتوہ گئے دے نا نا پدے دو کفر فتوہ نا ہوئے خدا نا مناسب صفت دے اولین و آخرین صرف دے اللہ دے پیغمبر اولین و آخرین چی شو مطلب دارے چی دفلار نمشرم دے و دفلار نکشرم دے دا سنگی کی دے جی یو نبی ہم نا اولین نے او نا آخرین دے پدے پہے آو انبیاء کی اولین نبی آدم علیہ السلام آخری نبی محمد رسول اللہ ہے اگر کم روایات شرا کرے گی وقت رائشی اقبل سے کہ بے بشاء اللہ جب میں تحقیق ہوں کم روایات شرا کرے گی اگر روایات ضعیف تھی الدعالی المسطوع فی احادیث الموضوع کشف الخفا و مزیل للماء امدارنگی الاثار المرفوع امدارنگی مجموع البوائد دے طول کتابوں کا روایات را دستی ری خصوصاً تطرق الاحادیث صحیحہ و ضعیفہ امام البانی با ضعیفہ کی در طول تفصیل بیان کرے چھ اگر روایات کمزوری دی رسول اللہ صلی اللہ والاول والآخر والظاہر والباطن دا دے چاہ صفت دے دا لا صفت دا لا صفت نبیتا ورکوال بدے غور کول پکار کیا تیرے جو سڑے بلی تفیوز محمد رسول اللہ دیر لوی شخصیت ہے وہ دے انسان دا اللہ نا دیر لاندے رہے اللہ سرے دسارا تو اچھتے دو دلاندے دو نسبت تیتا دسارا دعوے دو انہی پکار کے دے دا اللہ نا خطر رہے لکھا چھا اللہ نا دیر خطر رہے دی نسبت تو دسارا ضرورت تیتا لکھا چھا کلا شبھاوے نمان بے دا خطر رہے دا شبھاو دوستا دے نا تو لی دنیا تا پتہ رہا چھا اللہ کو مقام دے یوں نشی رہتے دے نو کہو سرے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د مینې د وجنه یا د جهالت د وجنه د الله دې ترسي نو په دې سره کا تیږي د الله دې تصوف نه رسي نو بارا او رسولي څوک چې د انبياو مخالفت کوي یا د رسولانو تاسو نامناسبه صفات ورکوي څه معنا د الله دې ترسي الله سره مشابه کوي دا صفات ولا ورکوي چې الله تعالی نه دی ورکړي لکه علم هي صفات الله تعالی نه ورکړي نو څوک چې ولا ورکه په دې سره کافر کی و جبرئیل او میکائیل تخصیص د جبرئیل او د میکائیل ولې وکړه چې مخکې و ملائکه کی ویلو
وجدانا چی یهودو کی بحث پتے جبرائیلو میکائیلو آخو بایو چی من میکائیل منو اما رحمتونا روڑی غالی روڑی و جبرائیل منو نے عذابونا روڑی ذکر لاوی و جبریلا و میکالا یا د دوی پاڑو شرافت و جنہ تفصیلی و جدا پا فرشتو کی اکمل و کامل و لوی فرشتیو یا دامانی چی اول امین دے پا وحی باندے پایم امین دے پا خزانو دا فتح و دا رحمت باندے دا تفصیل وجوہات علامہ ابن القیم الجوزیہ رحمہ اللہ ذکر کرے فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِلْكَافِرِينَ یا دا دا من جزا دا یا دا من جزا پتا دا فَإِنَّهُ كَافِرٌ فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِلْكَافِرِينَ سمانا من کانا عدوًا للہ سوچی بھی دشمن دا اللہ وَمَلَائِكَتِهِ وَمَلَائِكُ دَعَبَ ورسوله او دا رسولان دا حضر و جبریل او دا جبریل علیہ السلام و میکانا او دا میکائیل علیہ السلام نو سوچی دا دوی دشمن بی پا انہو کافرون آغا سڑے کافر رے ولی فا ان اللہ عدوون للکافرین نو یقینا اللہ دشمن دے دا کافرانو نو دیوئے دا آیتنو خلاصہ داشوا چیہو دا جبریل علیہ السلام سر دشمنی کئی نو داتی شہدی کافر دی اس بازی محققین راوچی دی پڑی بھی بانی شکلی نوچی ناشنا خبر انگریز دیر ناشنا شرمول گئی انگریز دیر خیار گئی دی شیطان بایا مرور دیو رو وی جیو کی گڑ سرا دیو کڑیو کیا تدلوکی والا نباہا لکا باندی دی دا زناور پیر ادل بسات پرانگان لیوان سمریان کی گیدر ور تاوی چی زڑی خطرناک سڑی اگور کیسی بس ما خو خطرناک سلک لڑاول مکار کسی مالتا سڑی خطرناک سڑی تو کمرا خطرناک سڑی گیدر ور تاوی چی زڑی خطرناک سڑی نو ور تاوی چی مقابلہ کروڑی چی ویچی سخطوار مستجا تکوشی ودرے ایچی خواہ مسین اسمارے را راوانی ورتوی چې د کوم مقابله به کوي ورتوی چې کور یو خبره را ما کیو اثر ته چې کله زما خبرې سری نه وی کړه که کوم مقابله نه کړو په څه سره به دې سری کیږي زما خبرې شي شې نه شي راځي هغه چې را خپل په څه سره کړو دا ګور نو سره راغو چې لا سره دوه کې درس کړو دا عملګری کتل نه پېرو چې لو بڑاو ته انسان ته شې او څه خبره د ګیدړ سترګو ته قتل قتل ګیدړ ته وي چې هغه سترګې لري هغه دې چې ګور سترې ولې دې سترې دې ګور وینې دې تاسو نو هغه چې شرم کې دې یو څه چې ویلې چې زما سترګې دې د دنیا کې شه زما مخې ته شي کې دي نو چې په سماري حمله وکړه کنه نو بس عاجز نه پاوې تا دې شرم چې کله ما کوټ پرې وو مړ په تلارو کې کړو چې تاسو وو چې زما سترګې دې شي مال ته وي سترګې دې سترې وې نه تا به وخت راځو خبره په دې نو خبره دې پرې وکړه والله عالم من قطع لذكر انا غير ان شاء الله دې کمه او شي ما خو خبره مې فرشتو په څه وکړه نه فرش خبره مې يهودو نصاراو شرمندګې پرې وکړه الحمدللہ چرایا نو لکه سره کې دړ ته سړی وي چې سترګې دې سری دي هوې شرم او سترګې سرې نه وي په ورمای کې وو نو څه وړي په واده یو نو د پاراو نن سبا یې ورته چې دې دې په هغه یو پرسپیکټ کې چې څوک تا دې کوي نو دی ولا سرټیفیکټ سره نه ورکی چې تا تا ډیگری وکړه تا پی ایچ ڈی وکړه تاب دکتورا وکرا عربے کے ورطا دکتورا ہوئی انگریزے کے ورطا پی ایچ ڈی ہوئی نو آغا والا سند ورکی چیزا سرگی دیسری دی تو اس مکمل تحقیق کا ولی سو نو آغا چی پرتی بھی باندی کی نیا تا پی التویلی دی سرگی دیسری دی تا ڈپلوما بستی دا سب گریجویٹی ایجیپکیٹڈ سڑے یا سب پی ایچ ڈی تحقیق کا ورکی نو آقا چه کلا پا تیوی باندی تحقیق شروع کی دانو شروعی نگیدار پشن اخوی چه نفیم محاکیم کنی تو اول پشن
نو اوس جدید محققینو په ټی وی باندې دا نشر او اشاعت شروع کړی چې یو څوک کافر دی غیر مسلم باندې خو کافر نه دی وی نسوارا او غیر مسلم دی خو کافر نه دی الیاذ بالله نو دا څه خبره دا چا نه وږي چې آغا عاجز محقق بنا او تویلی چې ته محقق نه نو آغا چې کله کینی په بیا شرمندګي خبرې کوي نو یو دغه ته الله وایي چې څوک د جبرائیل علی السلام د منډه رو ده دا ته منه کوي چې زه اهل کتاب یم الله فرمایي په انه کافر او ما یذکر بها الا او فإن الله عظیم للکافرین نو الله پاک وایي چې کوم سړی د فرشتو کې دی وی فرشتو هم مخالفت کوي یا پر رسولانو کې دی یو پیغمبر مخالفت کوي فإنه کافر دا کافر دی نو یو یا واسه د محمد رسول الله نه دی عیسی علی السلام دې تقدیم کړي عیسی علی السلام خو یو کم کم څه نه وایي او بیا خلک کوم څه نه کوي کافر دې مې خدای محقق به وکړم چا به د دې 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 سترګې دې پری دې ولقد انزلنا الیک آیات بینات و ما یکفر بها الا الفاسقون ترشیوی جواب سره تعلق لري چې د جبرائیل علیه السلام په واسطه آیات بینات نازل شوی نو چې ښکارا دلایل او بینات نه پوهي او څوک عذر د دشمنه دی جبرائیل کوي نه الله فرمایي چې دا سرکشه کافران آیات بینات یعنی آیاتونه د قرآن چې واضح دي په اصول د دین کې یعنی عقیدې کې څه مسله یې پټه نه ده پرېښې اصول عقیدې ته وایي احکام د حلال او حرام کې او په حدود کې دې کې څه پانا نه پرې و ما یکفر بها الا الفاسقون حسن بصری وایي چې څه په کوم نوع د ګنا کې ذکر شي نو دا نه نوع لوی څه کوم کنه مراد ولقد انزلنا او په تحقیق کرا نا د ګړي دی مونږه الی کا تا تا آیات بینات آیاتنا کارا مضمون والا وما يكفر بها ان کوئی کفر پا دے تر الا الفاسقون مگر نا فرمان نہ کرو او کلما عهد عهدا نبذوا فريق منهم بل اكثر هم لا يؤمنون او کلما زجر دے دی منکری متکلم سوق د جبرائیل علیہ السلام سره دشمنی کئ نو دے په حقیقت کې کافر زه کرے چې ما ته اونګه دا عهد دے او کلما عهد حمزہ استفہامی دوبارہ د زجر ہے کله کو واو داخليږي او کله کو فا داخليږي کله کو سمم داخليږي امام د مخشری کشاف کی وایي چې واو د عطف د او کل ما کی دلالت کوي په ما تو پټ باندې یعنی آیات کوئی کفر کوي په آیات بینات باندې او لو سنہ ما دی مراد دا حد نه هر هغه حکم دی چ اللہ تورات کی ذکر کرے رہے او دی دا بعد میں خلاف کی اگر کو سے مراد نہ بزہو اور زور دی او دی دی پنا پرت کرا کلا مطلق پر خدا لو رحم ہوئی فریق منہ یعنی یوا تولا عہد نہ وصل را عہد یو لدی مات کرے تولو نہ لے مات کرے جنو پہ وفا کرے فریق ان کے دا اشارہ ہے چھٹولو نوی مات کرے زنو وفا پی کرے بیا پا دے کدا شو بھارا ہے چیرت زنو وفا پی کرے دا طول اٹھو پر نوی کرے نو دو خبر دیرو وفا پی کرے اللہ دا جی جواب کئی بل اکثر ہوتا ہے نا دعویٰ ہم حکوا دا فریق چیرے دا دیرہ ڈالا دیرو ایمان میں دیرہ وڑے لگو وفا کرے وامشہ دا پارا ایماندار خلق لگی وخبیر من عبادی شکور قرآن ہو قران باندې کې وی وایي چې اکثر من په دار دی یو ویلو کان سبي دی کچري ته دی واجب په دې چې دې طرف ته ډېر خلک قران سوره انعام کې وایي وایي چې اکثر من په دار دی یو ویلو کان سبي دی کچري ته تا په دې کې ډېر حکم کو چې را دا دې دی ودالک دي زګو ته ډېر و منا الله فرمایي ذکر کان سبي دی ګمراه دي دا الله د لارینا زګو چې ډېر خلک شي
و اکثرهم الفاسقون اکثر نافرمان وی لک خلق کثیر من العباد یشکرون اللہ فرمائے کہ لک خلق ملکی دا توحید و دین وی دیر خلق کیا گمراہ وی نو دیر والی کموالی کی دا نہیں پتہ او کلما ایا ہر وقت عاهدوا لو ذکروا عهدا لو نبذوا فريق نمات کی فریق نیواڈلا من ہند دوینا بل اکثر ہم بلکہ ڈیر دوینا لا یقین نیمان لری ولما جاءهم رسول من عند اللہ مصدق لما معهم نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب کتاب اللہ وراء ظهورهم زجر دے بنے گی چھ دشمنی دے جبرائیل دا یہود چھ دے دے جبرائیل علیہ السلام دشمنے غٹ کفر تورتا ہوئے اگا غٹ کفر کشے رہے باخیری رسول باندے او دا اللہ کو کتاب باندے کافر کرے زکر چھ دیوی چھ زمن دشمنی جبرائیل کرے اول کوئی کفر دم رہو گئے روز کوئی چھرہ منگا دا قرآن دکنے ہوئے چھ دا جبرائیل گوڑے نوئی کفر ہوئے بیا ور پسیر امن داخلی نبی نمونو دکا چه دیور دا وجی رو نو دیوارو کفر وڑو که بناو خیرات نسبتن دی کفر دا پغٹ کفر بانده را وارو قانون داره چه کلا سڑه وڑی گناه نزان نسات بغٹ گناه وڑی یو آلک ده ما کنوالی نه نسوان اچه لارو بی چه اخیر ده نسوان اچه سورا دی پس باغا سگرد چه بیا ده منا نکو نو سورا دی پس باغا بیا چرس وچه بیا دې چې مانا نه کو کوم کې وو یا دې کو پټري یا به شرابي شي او دا به بل بل کو شي امدار کې هر یو کو نه ډېر خلک وایي چې راغې څه څه له سنتو کو دا به جوړ کړو یا کپڑے څه څه مانا کا وړا کو نه کنا نه نه کله چې تا ګنا وړا و غنلا کروټه دې وړا و غنلا و دې چې را کا په وړا کروټه نه درې خم په دې بکس کې به کې یک دم نو چې کله دې درې خم په بکس کې کې هو دا وړا دې و غنلا نه کول څه نه به کړل نو وڑا گناہ ہم کروٹا ہے وڑا گناہ خطی گناہ را دعوت ورکی وڑو کے کفر خط کفر را دعوت ورکی رسول تنکیر دا تعظیم دا پارا ہے جاہم رسول عظیم پیغمبر ورکر آگئے من عند اللہ رسول کے تفخیم ازادی ورکی وڑ پیغمبر من عند اللہ کے تفخیم ازادی ہے چه از لوی ذکر ہے چه در لوی ذات در طرف نارا گلے مصدق الامام آغم ایک ایک تفخیم علمی دے نبض فریق من الذین اوتوا الکتاب اشارہ دا چه بعد اہل کتاب و ایمان راوڑے ہو لکہ عبداللہ ابن سلام ایویڈلی ورزولے ہو کتاب مطلب دارے چه ایویڈلی منلے ہو لکہ خلق و تخلق ایمان راوڑے ہو لکہ عبداللہ ابن سلام اوتل کتاب کی امام کی دیوان تلی گلے دا آغا ہوئی چی دا پو مقام دا قباحت کی رہی کلچ اوتل کتاب دیکھر شیدو دے دے کہ قباحت بھی نہیں او آتینا اوتل کتاب پو مقام دا مدح کی اکثر اوتل کتاب نا علماء مدرسین مراد کی اگا کلچ آغا دا اللہ کتاب ولی یو بل دیکھائی خو عقل پہ نکی یا پینا ٹول خلق مراد کی چی آغا ایمانی اگنی کتاب اللہ کی تو قولے دے چې دا کتاب الله چې دې ورزولې او دې نه کوم کتاب مراد یا دې نه قران مراد دې دویم قول دارې چې تورات دې مراد دې دا دویم قول چې تورات دې مراد دې دا غوره دې ځکه چې نبض حتا تحقیق محقق کی چې ورزول اصل کې کیږي چې صدر طرف وي کړه نو قران خو دې سره ول نه دې منل تورات یې اول نه منلې او دې ورزولې دې ځکه تورات باندې امام قرطبی او ابو حیان د سفیان ابن عیینہ نن نقل کړي چې دا چې خلک چې هغه کتاب لولي ریخمو کې او سرو زرو کې پټي خیزتی کوي خو حلال حلال نه کړي او حرام حرام نه کړي دا د هغو خلکو په باره کې دی چې نبض فریق من الذین اوتوا الکتاب کتاب الله وراء ظهورهم او دا یوازې یهود نه وو دا منګم قران پرې خامو کې بندو کې کپڑے مو ورته کړی دي خپل او څه کوي او د قران حلال او حلال نه وایي حرام او حرام وایي بس بس خبر هم نه دي کيو سپینګری نه تاسو کې چې الله د ویني په بار کې څه ویلي دي هغه د پته نشتا کوا ته وی چې ایمان په بار کې څه ویلي دي نو پته نشتا کوا ته وی چې الله کا قران
دا انبیاء متعلق دی ویلی دی نور تپت انیتا کو تا وی چیل به غیب متعلق دی ویلی دی نور تپت انیتا الگ چیو سره داس وی دون کون دے شیطان غل دے او کسوک دے شیطان غل دے آقا مننا خلق بڑی کو پر طرف دے بزوری نو کم سڑی سرا چستر گی ور سرے ورکنم ور سرے او مطلب ور سرے آقا تو بدلے شی آقا نشی بدلے آقا بزان ساکی شلرے دے کہ دشمنو توری نیچی پٹ بشی مند بسی گوی کنی نس پر پیرو کی دان بسی خلاس کی چیو سڑے ہوندن دے کونم دے داس کوئی مند نشتا نو دا با خلق سیو کنبے بزوری نو کم امیان او کم خلق چیزو قرآن نا چھینا تا بڑے لیکن سرنگ چی موجودات دور کی دیو رو نسوارا او کوشش دے چی مسلمان دے ہر کتاب روی کو قرآن نا دینا خبر ہے او زمان دباز امیان و صاحبان و امنا کوشش دے چیرا امیانو تا قرآن ولی وائے اینے مکہ دے دی نون بھی دے دی کون بھی دے دی بلاسو کی خوبی چی شیطانی بود آو آو جنت لکا بیواز کمان پے کدا سوچ پکار دے چی سترگیو بودنگی ایتا قرآن نا خبر ہے شیطان بتا خام خاد تداموے چې زه به ایمان او ساتم چرې نشي ساتل چې سترګي د نشته ته به څه راو کې د پټي چې په دې نشته ته به څه ته راو کې د غلنا او به نه خبرې کوله زما خبرې صفا خبرې دې په دې ځان کویا وای ورا ازوره دا کې نه یاد د اعراض نه کتاب وتا چې څو دې کې دا اشاره ده چې څو دا کتاب کا شاکی دې څه مطلب نه معنی او ترجمه څه کوي او نه دا په احکام ځاګړي نو وراء ظهور یې کې اشاره دا چې دې بار کې شروع شوی ذلیل وایي کانه لا یعلم تشبیه دې دا اهل علم او به محل سلام کوي چې قران ویلې ری عمل دې نه کوي نو بیا هم هغه دا څه دې لیکل کوي چې عمل دې نه کوي او چې سره دې ویلې نه دې شیطان په تعالی څومره دې کار نظر کوي ګاپور کوي ولما جاءهم ورجل شراغ ايتا رسول الرسول من عند الله طرف دلانا مصدق تصديق ان کہے لے ما دا کتاب نو ما او چد دی تر دی نفقا فريق نور تول وی ویڈلی من الذين تاو کسان ما او تل کتاب اچ ور کڑے شے دے ور تا کتاب یعنی توا کتاب اللہ کتاب اللہ او ور تول شاہ ورا ظهورهم رسو د شاګان خپلونا کانهم لا یعلمون و یکیدوی نه پویږي لږ ترجمه کوم دوباره قل تو توایا من کان عدوا سو چی وی دشمن دی جبرئیل د جبرئیل علی السلام ناغه تبا ده ولی زکا چی په انه نزلو پس یقینا دراوړې ده دا قران على قلبك فضلتا باندي بإذن الله محكم الله سرام مصدقا تصديق ان کے دے جماع صحابہ کی کتاب بین یدی چې مخکې د دین دی او هدن او نار حضور کے دے او بشرا او دیر دین المؤمنین ایمان والا ولا من کان عدوا لله سوچی وی دشمن اللہ و ملائکته و ملائکه درحب و رسوله و رسولان درحب و جبرئیل و جبرئیل علیہ السلام و میکائیل و میکائیل علیہ السلام نو فإن اللہ یقیناً اللہ عدو دشمن للکافرین کافران لرا اور ما دا توی چې د انبیاء یا د فرشتو دشمنی داسي نه چې څوک ورته کنځلی زمان دا چې دا انبیاء او پیغمبر د حکم راغی او دا دې مخالفت کې خدا د دشمنی ده ولقد انزلنا او پتہ کی طرح نا د ذری دی منګا الیک تا تا آیات نهایا سنا بجنا تنکارا مجنون والا و ما یکفر بها او نکر کفر پا آگے سر ایل الفاسقون مگر نا فرمان مگر او کلما آہد آیا ہر وقت کے لوگ او کی دو ایک عهدن یو نو نبذو نماز کیا غلرا فریق نیواڈلا من هم دکینا بل اکثرهم بلکه دیر دکینا لا یؤمنون ایمان لریم